अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, ज़ैम शाह इंशाद फिज़िक्स पे नवी लेक्चर के हिसाब सरा बिया मुखातिब यमा प तेर लेक्चर की मंगा बहस खड़े हो द ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ वेक्टर्स और बिया पागे पसी और पसी मंग डिस्कस खड़ी हो स्पीड टाइम ग्राफ्स और डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ्स या डिस्टेंस टाइम ग्राफ्स वस हागा मंग वली डिस्कस खड़ी हो दा आगा इस्तेमाल बा इंशाल्लाह पन नी लेक्चर किया और रवान पदरू लेक्चरों की पनूरू की कौ द नी लेक्चर की बा मंगा डिस्कस कौ इक्वेशंस ऑफ मोशन चूँकि काइनेमेटिक्स के मंगा ग्राफ्स डिस्कस करूँ वैसे क्वांटिटीज़ डिस्कस करूँ वस दगे क्वांटिटीज़ फाइंडिंग्स का फ़र्स का जमंग सर इस क्वांटिटीज़ दास रकड़ी चे अगे मंगले दास प्रॉब्लम रकड़ी चे बाकी मंगले सा क्वांटिटीज़ गिवन रकड़ी खु यो क्वांटिटी पे के मालूमवल गाड़ी नो दहा क्वांटिटी द मालूमवल द पारा जमंग सर सखास फार्मूले दी सखास इक्वेशंस दी आग इक्वेशंस बा मंगा वन बाय वन डिस्कस कऊ चिकल अमंग द मोशन द इक्वेशंस खबर कऊ न जमंग सरा 3 इक्वेशंस ऑफ मोशन दी वस पर हर इक्वेशन के जमंग सरा मंगला भाई सा क्वांटिटीज रकड़ी है उदा क्वांटिटीज न मंगा बला क्वांटिटी रकागु वस 3 इक्वेशन ऑफ मोशंस कम कम दी दा मदल तद्रेवाण लिखली दी अवलने इक्वेशन vf इज इक्वल टू vi प्लस 80 दे द्वयम दे s इज इक्वल टू vit प्लस हाफ 80 स्क्वायर और द्रयम दे 2as इज इक्वल टू vf स्क्वायर माइनस vi स्क्वायर वस द इक्वेशंस दसदा पार दी ने द इक्वेशंस दईदा पार दी का फरस का मंगलई द मोशन पावाला सर सा प्रॉब्लम राकड़ाई नो पहागा प्रॉब्लम की बा मंगा सॉल्यूशन पक्कम तरीका वानी कहू नो मंग बा दे इक्वेशंस द गुरु च पदी इक्वेशंस के मंगला द कम यो क्वांटिटीज राकड़ ली और कम जमंग नवाड़ी कम पकी बेस्ट फिट की हा इक्वेशन पकी मंग सगाओ इस्तेमाल हो वस जमंग सर 3 इक्वेशंस ऑफ मोशंस दी खुदा इक्वेशंस रागली द कम सी ने दी दा मंगा संग दिसी वायु ची vf द vi प्लस 80 बराबर दे या s द vit प्लस हाफ 80 स्क्वायर बराबर दे या 2as इज इक्वल टू vf स्क्वायर माइनस vi स्क्वायर दा दे बराबर दे दब मंगा 1 बाय 1 प्रूफ कौ पर नी लेक्चर के इंशाल्लाह मंगा अवलने इक्वेशन ऑफ मोशन प्रूफ कौ अवलने इक्वेशन ऑफ मोशन दा दे ची फाइनल वेलोसिटी of a body is equal to the sum of initial velocity with the product of acceleration and time या vf is equal to vi plus 80 पर देखिए जमंग सरा शर्त ये उदा दे ची एक्सेलरेशन बजमंग सरा सही यूनिफॉर्म भाई एक्सेलरेशन बजमंग सरा सही यूनिफॉर्म भाई vf मंगा वायु फाइनल वेलोसिटी था सतवायु फाइनल वेलोसिटी मतलब सटेम तेर शो दागे नरुस्तु स वेलोसिटी वा vi मंगवायु इनिशियल वेलोसिटी था अवल चिकल मंगा दा कैलकुलेशन शुरू को पदक टाइम की ददी वैल्यू सवा आगे तम सवायु इनिशियल वर्तो ऑब्जर्वेशन खत्म शी पहा टाइम की वैल्यू सही आगे सही फाइनल नु द वेलोसिटी में खबर का vf फाइनल वेलोसिटी vi जमसरा इनिशियल वेलोसिटी वो चिकल मंगा दा प्रूफ को नु मंगा पतेर लेक्चर की जिक्र करे हो द वेलोसिटी टाइम ग्राफ या द स्पीड टाइम ग्राफ फर्स का यो बॉडी जमंग सरा पस खास वेलोसिटी वानी रवाना दा जमंग सरा ओरिजिन दे जमंग सरा सदे ओरिजिन दे प जमंग सरा प ओरिजिन माने हमेशा मंगा द टाइम वैल्यू 0 अखलू और का फर्स का स्पीड दे तरफ जमंग सरा स्पीड दे या वेलोसिटी दा दे तरफ मंग साखलू टाइम अखलू नो द v वैल्यू बमदल त सही 0 ही हम मंगवायो छी ना मंगा यो दासी बाड़ी अखलू ची आगा दा अवल न प्रमोशन के दा अवल न सदा प्रमोशन के मतलब दागिस्तान स वेलोसिटी स्टा नो दल तब पद्दी जी बाने फरस के मंगवायो ची आगे इनिशियल वेलोसिटी सवा पदे पॉइंट बाने वा नो और दे पॉइंट तम सनु वर को ए वर को मतलब दादे ची vi जम सरा बराबर शवा द o ए वस ची दा दी इनिशियल वेलोसिटी शवा दा सा शवा इनिशियल वेलोसिटी पद्दी स्पीड वाने दा रवान दे ना सापा एक्सेलरेशन स्टार्ट शो एक्सेलरेशन सशो स्टार्ट शो चूंकि एक्सेलरेशन जम सर यूनिफॉर्म दे और पर स्पीड टाइम ग्राफ की मन खबर करे वा चिकला जम सर एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म ही नो द लाइन बसई स्ट्रेट पे लाइन बसई स्ट्रेट पे मतलब कि सुमर टाइम तेरी की अकुमरा लेवल सर सकीगी स्पीड सेवा कीगी आफ्टर टाइम टी पद्दी जीवानी मंगा सो को पल ऑब्जर्वेशन वद्रवल नो दा दे पॉइंट लमंग नुमर को बी दे पॉइंट लमंग सर नुमर को बी वस पद्दी बी वानी मंगा ऑब्जर्वेशन वद्रवल पद्दी बी पद्दी टाइम के चिदल तक हम वेलोसिटी दा जमंग सर सशवा फाइनल वेलोसिटी शवा दा जमंग सर सशवा फाइनल वेलोसिटी शवा और दा बराबर शो जमंग सरा फरस का दे लमंग नुमर को पॉइंट डी
نو فاینل ویلاسټي زموږ سره برابر شو د شي د بی ډي فاینل ویلاسټي سره برابر شو د بی ډي وس دا کم پوینټ چې ده دا کم لاین چې ده د لاین ته موږ دلته پیرل په دې پوینټ باندې یو لاین ناکاګو بیخي دې د څه پیرل چې کله موږ دې ته پیرل دا لاین ناخو دو او دا چې په دې ځای کې کم کټ کو دې پوینټ ته موږ څه وې پوینټ سی وې دې پوینټ ته څه وې پوینټ سی وس زموږ سره دا زموږ سره یو ګراف شو دا زموږ سره څه شو ګراف شو وس په دې ګراف کې موږ په 13 لیکچر کې ذکر کړو چې سلوپ څه شي سلوپ اف velocity time graph या speed time graph څه شي speed time graph دا به همیشه د څه برابرۍ دا به برابرۍ د acceleration دا به څه برابرۍ د acceleration او slope موږ څه ته ویلو چې slope of a graph دا به موږ سره برابرۍ د څه شي د delta y divided by delta x y موږ د پرپینډیکولر لاین ته وی او x موږ د هاریزونټل لاین ته وی وس دا زموږ سره یو ګراف ته چې دای زموږ سره څه شو سلوپ شو نو د دې هاریزونټل سرفیس دا ده او ورټیکل سرفیس څه ده دا ده نو هاریزونټل یې سره راغی زموږ سره a c راغی سره راغی a c راغی ورټیکلی سره راغی c d راغی ورټیکلی سره راغی c d وس د دې سلوپ چې ده زموږ سره د دې سلوپ د څه برابر شو د DC ډیوایډ بای AC ډیوایډ بای AC یا دا چونکه سپیډ ټایم ګراف ته نو د دې سلوپ ته موږ څه نوم وې A ورته وې څه ورته وې A و زموږ سره که فرض کا د دې لاین خبره مونږ کو د دې لاین څه کو خبره مونږ کو نو دا فائنل VF چې دا برابر دی د څه شي د BD BD څه دی دا پوینټ B دی دا پوینټ D دی مطلب دا ټول زموږ سره فائنل ویلاسټي دا وس په دې فائنل ویلاسټي کې دا BD چې دی دا موږ دلته د دې لاین خبره کوو نو دا په دوه حصو کې مشتمل دی چې یو حصہ زموږ سره د B نه د C پورې دا د سنا د B نه د C پورې او یو حصہ زموږ سره څه دا د C نه د D پورې دا نو دا موږ داسې لیکلی شو چې BC پلس CD دا زموږ سره څه شو فائنل ویلاسټي شو خو که دلته موږ وګورو دا CD چې دی دا چونکې زموږ سره ریکټینګل دی او په دې کې دا لاین او دا لاین برابر دي او دا لاین او دا لاین برابر دي چونکې BC زموږ سره برابر دی د څه شي BC او OA دا برابر دي که نه دي برابر دي نو چې برابر دي زموږ سره وس زموږ سره د OA ته موږ سره ویلو دې ته موږ ویلو VI نو دا اکویشن وس دا VI راواله په دې اکویشن کې څه کا پټ کنو VF زموږ سره برابر شو د VI پلس CD VI پلس CD وس د دې CD ویلیو صدا د دې CD ویلیو صدا نو چونکې موږ سلوپ دلته واغس چې سلوپ کې زموږ سره برابر دی د CD ډیوایډ بای AC AC موږ څه ویل دا AC زموږ سره چونکې دا OB زموږ سره ټایم دی څه دی ټایم دی نو دا OB او AC برابر دي OB او AC څه دي برابر دي دا موږ څه لیکلی چې CD ډیوایډ بای T دا برابر شو د څه شي د A چونکې سلوپ زموږ سره ایکسلریشن دی نو دلته زموږ سره چې دا T موږ اخوا واړو T څه واړو اخوا واړو نو CD زموږ سره برابر شو د AT دا ویلیو راواله او په دې اکویشن کې څه کا پټ کا په دې اکویشن کې څه کا پټ کا نو دلته چې دا زموږ سره راشي دا به سره راشي VF is equal to VI plus CD دی د CD په ځای باندې موږ څه پټ کو AT پټ کو څه پټ کو AT نو دا چې کوم آنسر راغی دې ته موږ وایو څه شی فرست اکویشن اف موشن څه ورته وایو فرست اکویشن اف موشن دا زموږ سره څه شو فرست اکویشن اف موشن او د دې مطلب څه دی چې که فرض کا په یو باډي کې یونیفارم ایکسلریشن وي په یو باډي کې صحیح یونیفارم ایکسلریشن او دا ایکسلریشن د دې سپیډ چینج کوي د دې سپیډ څه کوي چینج کوي نو د دې فائنل سپیډ به برابرۍ د انیشل سپیډ سره چې د ایکسلریشن چې څومره په ټایم کې ولا ضرب ورکړي که 10 سیکنډ شو که 20 سیکنډ شو چې څومره ایکسلریشن دی چونکې یونیفارم دی هغې له په ټایم کې ضرب ورکو فرض کا مطلب یې څه دی چې انیشل ویلاسټي دلته څه وه 5 وه ایکسلریشن زموږ سره دلته دی 1 میټر
पर सेकंड स्क्वायर او دلته زموږ سره څه شو 3 ټایم ټول څه واغستو 3 سیکنډز واغست نو دلته زموږ سره وی اف به برابر شي وی اف معلومول دي دا وی اف به څه برابر شي وی آی زموږ سره 5 میټر پر سیکنډ دی 5 شو پلس 80 ا زموږ سره 1 دی टी زموږ سره څه دی 3 نو د دې فائنل ویلاسټي برابر شي زموږ سره 8 میټر پر سیکنډ داسې پرابلمز لپاره دا ایکویشن څه کوو مونږه استعمالو اوس د دې نه علاوه مونږ دا ایکویشن په داسې پرابلمز کې هم استعمالولی شو په دې کې زموږ سره څلور کوانټیټیز دي څو دي څلور یوه کوانټیټي پکې زموږ سره ده وی اف بله کوانټیټي ده وی آی بله کوانټیټي ده ا او بله کوانټیټي ده ټي اوس که موږ له په یو پرابلم کې په دې څلورو کې درې کوانټیټیز راکړي او یوه یې نه راکړي یا که هر یوه موږ به دا ایکویشن استعمالوو د هغه یوې کوانټیټي معلومولو دپاره دا زموږ سره د دې ګرافیکل پروف شو د ګرافیکل نه علاوه موږ دا په ایکویشن کې هم پروف کولی شو د ایکسلریشن ډیفینیشن که موږ وکړو چې ایکسلریشن موږ وایو چې دا برابري د ډیلټا وی ډیوایډ بای ډیلټا ټي یا چینج ان ویلاسټي ډیوایډ بای ټوټل ټایم چینج ان ویلاسټي موږ څه اخلو ډیلټا وی چونکې زموږ سره برابري د وی اف ماینس وی آی نو دا به زموږ سره څه شي دا راواله او په دې کې څه کا पुट का دا بشي وی اف ماینس وی آی ډیوایډ بای टी دا څه برابر شو دا د ا برابر شو نو دا टी چې اخوا واړه وی اف ماینس وی آی به برابر شي د ا टी یا د وی آی چې اخوا واړو نو د دې مطلب دا دی چې وی اف په برابر شي دا وی آی دلته ماینس ته څه دی ماینس ته چې اخوا وړي څه بشي د ایکوال نه چې اخوا وړي ماینس په پلس ته چینج شي نو څه بشي وی آی پلس ا टी دا ایسا شو میتھمیٹیکل پروف شو دا ایسا شو گرافیکل پروف شو اوس دا زموږ سره څو کې په هره طریقه باندې پروف کوي که د ایکسلریشن د ډیفینیشن نه پروف کوئ که نه په ویلاسټي ټایم ګراف باندې پروف کوئ زموږ سره به فرست ایکویشن اف موشن سره راځي وی اف از ایکوال ټو وی آی پلس ا टी دا شو زموږ سره اولنی ایکویشن په نیکسټ لیکچر کې به انشاءالله موږ سیکنډ ایکویشن پروف کوو د هغې پورې ماله اجازت راکوئ د الله په امان